ورضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا عربيا أمينا صادقا مصدقا هاشميا مكيا مدنيا قريشيا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وتبارك في كلامه المجيد والفرقان الحميد. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أما بعد، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. كسرت جب محمد نوے پیدا پیدا کرے بخود نودا دنیا تو جہان د محمد بلی بیدا دے محمد دے تمام جہان ابا نور حلق محمد بجہان کی
جبريل نو دا ادم او دا هوا خدای مگر دے سگ جی بندے نور کلو والا سیبا دیپور محمد دگ مرحان رحم دے محمد دے دڑندو دلا اے محمد دتی چارو چار گردی محمد دے ہر درد منا دوا محمد دبی چارو چار گر دے محمد دے ہر درد منا دوا زرحمان زرحمان د محمد در خاک رو بیمان مونگ خدے نکڑی دلی در جدا زرحمان محمد در خاک رو مونگ خدے نکڑی دلی در جدا زرحمان د محمد در خاک رو بیمان مونگ خدے نکڑی دلی در جدا ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درشن دعا ہے صدر محترم و مکرم عالم بے بدل و بے نظیر خطیب پیش امام جامع مسجد ہذا علامہ محمد اعزاز صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شہید میلاد النبی زندہ باد دامن برکاتہم و فیوزہم برادر محترم و مکرم زمان دا حجاز دا سفر ملگرے دا مدینی منوری دا دسترخان علامہ محمد دین صاحب دامن برکاتہم و فیوزہم اور جناب علامہ حافظ حاجی محمد رضوان صاحب جی تبھی سر مت پڑتا تھا تبھی سر خطیب جامع مسجد تبھی سر او دے مانجا ہنڈئی دی چاپیر چل اسی دن کو پختنو ننگیالو مشرانو کشرانو گرد و نواد قرب جوارنو بالخصوص شکر درینا راغلی درنو ملمنو مولا کریم جل جلالہ مسر زما دوڑ جہان خیستکا یو عرض لرم اور ان شاء اللہ چیز ماں درخواست کو منظور شی تاسو لک لک رامخ کے شی
زکه کسان را غنشل او کوټه کې نور د ناسې ځای کمیږي نو خام کم از کم چې مرګرو ته ځای ملو شي په دې خو به تاسو بوئی چې میاشت د ربیع الاول شریف تا او د مانجا غونډۍ ته زما تلل راتلل شوي دي ډېر کسان ما پېژني دلته زما څو کره ته حاضري شوې ده خدا پیارا محمد اعزاز صاحب چې کله ما ته د محفل په باره کې وویل ما ته مولانا صاحب جمعه خو ډېر مختصر دی د دې ما ته جواب کوي چې اوس که خیر جمعه هغه شان دی نه دی اوس نقشه بدله شوې ده ستاسو د دې پیلر نه دی خو جمعه ته دا پیلر نه دی بس دومره جمعه ته ستاسو ډېر مختصر و الله جل جلاله رحم کو دا جمعه ډېر خستا باد شه الله دې ستاسو په ذکر اسکار او دا الله په بندګۍ دې خوده آباد ولري د ربیع الاول شریف میاشتا دا ستاسو چې کومه خوشحالي کوي د دې تعلق یوازې د شکردری او د کوهاټ سره نه دی ټول نړۍ کې په درست جهان کې مشرق نواله تر مغرب پورې کده چا ایمان وی او کده چا ایمان نی وی د دې میاشتي اهمیت وته معلوم دی او بیا چې د چا ایمان وی نو د هغوی د دې میاشتي د اهمیت اظهار په محبت سره کوي الله په موږ تاسو باندې ډیر بشمار انعامات کړی دي ټول د دنیا چې قلمونه راواخلو د الله انعام شمار کول غواړي رب فرمایي نش شمارلې یو انعام د ټول دنیا دولت او قیمت چې راجم کې د الله یو انعام په نه ملاويږي چې هغه ته ایمان ویلې شي الله په موږ تاسو باندې په تور انسان موږ انسانان پیدا کړیو دا ډېر لوی انعام دی نو چې سړی الله انسان پیدا کړو دا د الله انعام دی نو د دې شکر پکار دی پکار دی چې انسان ژوند په انسانیت تیر کړي د انسانیت پرنګ کی تیر کی مونږ او تاسو الله دین اسلام را کړی دی او دین اسلام یو لوی نعمت دی په کار دی چې په دین اسلام باندې عمل وشي نو دا د شکر ادا کول دي مونږ او تاسو الله جل جلاله قران مجید را کړی دی لوی انعام دے د دې انعام قدر داد چې شبانه روز د دې تلاوت کیږي خپل کور خپل جماعت خپل سیما او خپل مدرسہ او خپل سینا چې دا د قران کریم په نور باندې منور وي نو دا دغه انعام قدر دے دې سره سره الله جل جلاله مول رمضان شریف را کړی دی رمضان شریف د الہ العالمین یو لوی نعمت دی لو دغه انعام قدر دا دی چې سړی د صوم او د صلات پابند وي د حلال او د حرام تمیز کی دویم ورپسې چې الله په موږ کوم انعام کړی دی لمولا الله جل جلاله ليلة القدر را کړی دی نو ليلة القدر دا داسې دولت دی چې دا د سرور کونین د امت نه بل شاته بل امت ته نه دی ملو شوی
دا دولت دا قائد الجہان دا امت نہ بغیر بل امت تا نہ دے ملو شوے. نو قدر اس دے چی پمیاج دا رمضان مبارک کی دردی تالا شوشی او پدی کہ انسان دا اللہ جل جلالو ذکر کی دا تمام انعامات تھی. خدا تمام انعامات د چاپ وسیلہ ملو شیوی دی د چاپ خاطر ملو شیوی دی د چاپ برکت ملو شیوی دی د دے تمام انعاماتو د ملاوی دو لوی سبب سشے دے اغزاد دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذات اقدس سے حضور علیہ السلام دا تمام نعمتوں سردار دے اس کو تاسو سبحان اللہ وی زبر پہ خوشحال شما اگر دا تمام نعمتوں سردار دے مانجا گنڈئی کی علامہ محمد اعزاز سے مسرس پرستی کیوں دے دی دا میلاد کمیٹی دا مشرانو چه دا نن دا کمی خوشحالی اظہار کی گی دا دا کم سحر یاد دے دا دا کم سبعی یاد دے دا دا کم سباون یاد دے دا دا حق سحر یاد دے پا کم سحر چه دا نبیان و امام تشریف روڑ لے دے خوشحالی سے کا کہوں کہ امددی ذات پہ تو فیل منت ایمان ملو دے امددی مبارک پہ تو فیل منت ایمان ملو دے امددی پہ تو فیل منت دین اسلام ملو دے امددی پہ تو فیل منت لیلۃ القدر ملو دے امددی پہ تو فیل منت گر سپارے قرآن ملو دے وہ آئے دا دا سی ذات پرات لو خوشحالی پکار دا پکار ندا پا دیمان کو ہر سڑے پوئی گی ستاسو دا کوہاٹ پا دی سمکی چی معشوم پیدا شی نو مور و پلار خوشحالی چی ما کرا حلق پیدا شی اگر چی دا حلق مستقبل معلوم ندے خودے مک چی لوی چی اسے نا غلوی ڈاکوی جوارگروی زناکار وی بدکار وی اغواکار وی قاتل وی ہاں زکر چی دا جیلو نا چی دا کم و خلقو نا ڈکتی دا خم دا میندو نا پیدا شوی دی کنا یو وقت خود دی پا پیدایش مانی خوشحالی شوی دا کنا دا کوہاٹ جیلم ڈکتے دا ہری پور جیلم ڈکتے دا پیخور جیلم ڈکتے پا ہر ذلہ کے جیلو نا دا مجرمانو نا ڈک دی پہ یو وقت کی دا دوی پہ پیدائش خوشحالی شوی دا پہ خبر ابانے پوئی گئے نو آغا بچے چی دا غم مستقبل معلوم دے معلوم ندے نو چاگہ دا خوشحالی حق دار دے نو دا نبیان و ایمان امام پہ طریق اولا سر دا خوشحالی حق دار دے د دی وجه ناراضه ګلونو اورای الله جل جلاله فرمای قر بفضل الله اے زما محبوب اعلان کا رب لادال محبوب تفرمائی تو آیا چیز رب ما تقل فرمائی چیز رب ما تقل ویلی تور تو آیا دچیو قل زوم محبل قل قل پیغمبر وینو دا دو قول شو قل تو آیا
بفضل الله دا الله په فضل باندې چې مراد دې قرآن مجید دې قرآن کریم چې کله د لوح محفوظ دا اول اسمان د دنیا ترا دی اول اسمان د دنیا ترازی ابن عباس رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائید قرآن کریم نزول پتر مراحل کی شرے پا اول جلبان دا اللہ دا زاننا لوح محفوظ تنازل شرے دویم مرحل کی دا لوح محفوظ نا اول اسمان د دنیا د نازل شعر د تمام قرآن کریم د نزول سرا چکل جبریل علیہ السلام د صدر د لوح محفوظ نا اول اسمان د دنیا تروی نو یواز نرے اویا زر فرشتی ور سر احترام را روانی جبریل علیہ السلام چکل قرآن مجید دلوح محفوظ نا ول اسمان د دنیا دروڑ دلوح محفوظ نا دو مسمان نا داد رمضان شریف کو وشت مشفوا مولا کریم جل جلاله دا غشبی وضاحت کی انا انزلناه فی لیلۃ القدر سبحان اللہ ډیر خوشاله شم چې تاسو سبحان الله وای کنا زما ډیر تازه کیږي انا انزلناه فی لیلۃ القدر دا انزلنا لفظ قرآن مجید کے راشی انزلنا کم تک نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ جلال فنارے بلے سیدہ جی نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ راتے گلن غورے دا نوری بخیلی امانا ٹیم آخری سیدہ کنا جی رادے گلنو آورے لوح محفوظ قرآن بیت المقدس کرا دی ہاں غشب سمر بخت وردا رب لا دال فرمائے زما محبوب دد غشبیر قدر دت خیمہ لیلۃ القدر خیر من الف شهر دغش بد سر میاشت د عبادت مغوردا دغش با 1000 مہینہ سے بہتر ہے د سر میاشت د عبادت مغوردا کمش با چپ کمش با بان قرآن لازم کی تن دے راغلے اسمانوں کے قرآن نازلی گی ہاغش پت زر میاشت دا عبادت نغورلا داش بگر ملومت دا ند ملو شوی علماء فرمائی تک دا چی دا زر میاشت عبادت یو لیلۃ القدر دا نرسی لیکن زر لیلۃ القدر چرا جمکے داد مدینے دے جاتا دارات لو سحر تن رسی اللہ اکبر داد مدینے منوری دے جانا دے تشریف اوری سحر تن رسی پکم اور زبان چی دے مدینے منوری جانان تشریف روڑی مولانا محمد اعزاز سے کہ ما تدعوت را کو زڑکی دا شوق و ارمان چی دا سیما
د مدینی منورې د جانان په محبت آباد شي. په دې دشتو کې په دې غرونو کې په دې کلو وطنونو کې د مدینی منورې د جانان ذکر شي. په دغې وجه باندې کله چې د مدینی منورې جانان تشریف نو راوړلې تاسو لږ د عربو تاریخ لټوئ. ژوندۍ لوڼه به خلکو خښولي وړې وړې ماسومانان جنکۍ به پلارانو خښولي. کله به چې زنانه د اولاد بیمار شوه نو خلک زنانه اسپتال ته بوزي دایڼه ول کور ته راولي. زنانه د غولي نه د انګن نه د نن کوټي ته بوزي دا ډېر د حیا وخت وي. د هغې زنانه به چې کله د اولاد زیږېدو ټیم راغې قبرستان طرف ته به یې بوتللا. هلته به یوه لویه کنده وه هغې ته به یې زنانه ورکوزکه. باغ باغ به ورته زنانه ناستې وي زنانه به شي اولاد زیږولو او هغې له به الله رب الجلال زوی ورکړلو. هغه زوی به یې په غېږ کې راواغستو زنانه به یې د کندې نه راپورته کړله. او چې کله به د هغې نه بچۍ پیدا شوه لور به ترې پیدا شوله مور به ترې راپورته کا بچۍ به یې په خورو کې پرېښودله. په هغې ژوندۍ ماشومې به یې خورې واړولې پغې وړي بچۍ به خورې واړولې. هغه به د مور د سینې د پیو د خوراک په ارمان وه. هغه به پدی تمه وه چې ماته به اوس د مور سینه میلاویږي ماته به اوس د مور د بدن پی میلاویږي. هغه وړه خوله به د خورو نه ډکه شوه خاورې به پی ورواړولي. قرآن کریم د هغې وضاحت کوي وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. مورخین لیکي هر ګناهګار چې په ورځ د قیامت الله ته مخامخ شي نو الله به د ګناهګار سره خبرې کوي. او چې کوم خلکو ژوندۍ لوڼه خقی کړي دي رب دا تعالی فرمایي دی ما سره به مخامخ کوي. دی وړې ماسومانان قتل کړي دي زده دین ته پوس نو کوم زده دغه وړو ماسومانانو نه ته پوس کوم چې کوم په لاه ته باندې وګیلې شي دي. وا اذا الموعود سئلت به اي ذنب قتلت. اور د قیامت والا رب الجلال د وړو ماسومانانو لونو نه ته پوس کوي چې دا پلارانو به ژوندۍ خښولي. الله رب جلال جل جلاله محبوب چې دنیا ته تشریف نو راوړې چرته د کوهاټ په تاریخ کې مات او خایې چرته د شکر دری په تاریخ کې مات او خایې. چا دا میرا نئی مور سره نکا تړلې دا چې د پلار نه کونډ پاتې شي او دی دې سوی په نکاح اخلي. عرب چې کله سرور کونې تشریف نو راوړې مور به چې کونډ شنو بیا به خپل مور په نکاح خستلا. هاغه مور به لکه د خپلې بیبي استعمالولا. زین خدا شکو دی چسپان نه دی را پروتے
خدا چیز مکن نہ دشو دی ددی وجی نرا دی گلن وورئی د مور عزت بتخبول آنے کے دو د مور د عزت سر بلون کی دلی وڑی وڑی یتیمانا نے بچی بد میراث نہ محروم وی واڑ واڑ بچی بد میراث نہ محروم او کعبۃ اللہ شریف د بتانو نڈکو سلیمان علیہ الصلات والسلام تخی اورد پہوا روانو د کعبہ مبارک پخوا کی تیر شلو د غٹیم کعبہ مبارک د بتانو نڈکوا کعبہ مبارک اللہ رب الجلال نے درخواست پڑھلو کریما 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 کدا اللہ دا نبی دی دماغی گلر آگلے وے سمر بخوا مولا کریم ملاوا برک کعبی خفقی گما سو کال انتظار کا سمد انتظار کا تد سلیمان علیہ السلام ارمان کے زبستا پل ملکی دا نبیان امام پیدا کما مور عزت دے جندل شیرے دچا پرا دو بان چوڑی مسمانا نے دتن بشویلی دچا پرا دو بان چی کعبۃ اللہ دبتانو نباخشلو انسان انسانیت پلار روان ش انسان دا کفر نہ دے دین اسلام پیرو تر آگے ہوا ہے پیادا سی معاشری تد پیغمبر ضرورت بھی کرنا الہ العالمین جل جلال ہو مختل چی کعبہ مبارک دی دبتانو نباکشی وڑی وڑی بچی دی نور جوندی نخلی دمیان دو سر دی بد عمل نکی دشمن ہی دل کی گی دب تارو عبادت دل کی گی دتے تمام د کفر د تیرو د ختمے دو د پارا د امن او د سکون دا راوستو د پارا معاشر کے امن و سکون راوستو د پارا د تور تاریکو لری کول د پارا اللہ رب جلال جل جلالو او غختل چی معاشرت جوڑ شی دا حجاز پسر زمین کے دا مکے معظم پخست خار کی دا بنو حاشم پخانہ دال کی دا قریش پقبیل کی دا عبداللہ سے پچار دی بارئی کی دا آمینہ رضی اللہ تعالیٰ نہا بغیج کی دا پھر سہرو جبریل علیہ السلام اللہ رب الجلال رولے گو فیدر شاہ محمود دے سبحان اللہ ہوئے جبریل علیہ السلام تشریف روڑ دا آمینی ابی پہ دروازہ کیوں دری گی آمینی ابی لآباد پر کئی آمینی لگا راشا آمین ابی فرمائز دروازے لراغلم او مکت جبریل علیہ السلام ولاڑ دے لاس کی کنڈول نیولے دے پکنڈول کی جنتی شربت راغلے دے چی دا پیو نزیاس فینو تاسو تا پیو کشو دو تو آئے دا
ٹھیک تھے د پیو د شودو نزیا سپینو د مشکو عمر نزیا خوشبو دارو د شہد نزیا خوتو مات جبریل علیہ السلام فرمائل د دین شربت اس کا ما داغی نگوٹو نو آخستل سو سو بٹو نمی تیو آخستل او آغا شربت میں اس گلو بیا جبریل علیہ السلام آواز اکڑلو اظہر یا خاتم النبی اظہر یا خاتم النبی اللہ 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 آمینہ بھائی فرمائے زخبل کمرے دروان شو زخبل کوٹی دروان شما پکم ربان چن داخل شم سلور مل منی راگلی سو مل منی راگلی سلور مل منی راگلی مان پی جندلی مادی وی مل منی نت پوسکت سو کی وی فرمیل آمینی بی بیز ہوا اپیمان دویمین میں تبوسکت سو کی وے فرمائل زمریم بی بی ماں درائمین میں تبوس قدسو کے وے فرمائل زسارا بی بی ماں سلو رمین میں تبوس قدسو کی وے فرمائل زآسی بی بی ماں ننستا دے گیت دن پیانو امام را روانے لڑتی آر رنا سبا راغے دنیا تپاک رسول اللہ راغے دنیا تپاک رسول لڑتی آر رنا سبا راغے لڑتی آر رنا سبا راغے دنیا تپاک رسول دم کی خارت آتش مبارک دم کی خارت آتش مبارک تا تا امام الانبیاء راغے تا تا امام الانبیاء دنیا تپاک رسول اللہ راغے دنیا تپاک رسول اللہ لاڑ پیار رنا سبا راغے لاڑ دنیا تپاک رسول اللہ دامنی بیبی کی بخش بل لائے دا آمینی بی بی چی بخش بل لائے گل چی پکور دا عبداللہ راغے گل چی پکور دا عبداللہ دنیا دا پاک رسول اللہ راغے دنیا لڑ پیار رنا سبا راغے لڑ پیار دنیا تپاک رسول اللہ راغے دنیا تپاک رسول اللہ شیطان خوری دی امبار شوی پسر ماشاءاللہ خلق ہڑر پہ بھی نہ راغے خواہ خلق بیر پر مینہ راغے ما مولانا سے وقتی خواہ کیوں میں سیب کا سان کم دی ما دی مولانا سے وار بنا خطا کے انشاءاللہ خلق برا دی کا خیر سبحان اللہ وائی مولانا سے بار سے خنم دکھو ماشاءاللہ
شیطان خوری دی انبار شی پسر شیطان خوری دی انبار شی پسر اوزا مکین مصطفی راغی اوزا مکین مصطفی راغی دنیا تا پاک رسول اللہ راغی لاڑت یار رڑا دنیا پاک رسول پورا دیش واد ارمان دنیا پورا دیش واد ارمان دنیا پورا نشواد ارمان دنیا بلال پاسی گا آقا راغے بلال پاسی گا آقا راغے دنیا دنیا تباک رسول اللہ لاڑ پیار رڑا لاڑ پیار دنیا تباک رسول اللہ لطیف اللہ دسر کو گرل رکان لطیف اللہ دسر کو گرل رکان اور رند قیامت دا اشنا پیارا آگے رند قیامت دا اشنا پیارا آگے دنیا تا پاک لاڑ تیار رڑا سمارا آگے آغاج حسن دا جہان پیو ٹول آغا خائص دا کل جہان چی دی ٹول آغا دا گلو شہین شار آگے آغا دا گلو دنیا تا پاک رسول اللہ آغا گل چی گلا اندر نشر میگی آغا حسن خوب اندر نشر میگی چی دن آزے خندان راشی بسرو لبو جلدن کی ریبا اندر نشر میگی چی دن ظلمی سبحان اللہ و ذکر نو ورزی چند زلفی چند زلفی پیغمبر زلفی یادو من جکم امتی ناس یغرب سبحان اللہ وی خواہ چند زلفی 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 کمالی کشپت تو چاپی جمالی سنت جمی خسوالی صلو علیہ وآلہ
چند ظلم پجبن کل قریشی امخل دکن آن در نشرمی زدزار شما زدزار شما دتور سرگ یارا چی دسترگ خواباندان در نشرمی پنجام دبقی رئی حقا باش آئی چی دزمکی باش آن در نشرمی چی پسر دیتاج دخدن نبوت اکرو دزر سر مرسلان در نشرمی پوڑا جب جستا سنا سی پکڑی دا حسین سی زبان در نشرمی زدیلی ولی کچھ حالت اسید لے زدیلی ولی خیر میں ٹول بلے مدینہ اوے زما کلے خیر میں ٹول بلے کلے سدیلے ونے یا محبوب استا داخل خار وڑم دیدار پورا میکڑی نرم آنسو با اکرم آئین تیدارا پورا میکڑی نرم آنسو با اکرم آئین تیدارا کلا ساک سو کی کلا ساک سو کی گلے گلے گردی دلے زدیلے ولے ولے خوچی حال خیر میں ٹول ولے مدی زدیلے مسجدین باوی کی خاص بریاض الجنت نصیب مشو کداستا پدیزے کی دا عظمت ساخولی روزیتا ساخولی جملیتا ساخولی چہریتا ساخولی وجگیتا سالاری کسیتا دنگی مناریتا ساخل روزیت چما ہر وقتی قتلے خیر میں دولا ولے کلے زدیلے کاشی پجرم دن لار حرم تد جانان دا اختو قلبو بانے بہوی نظم چشمانا دا اختو قلبو بانے بہوی نظم چشمانا کمبتی ہی ذرا بلکل ما
مخامخ را ته لګې دلې دې سبحان الله گمبد هجرا سار لتا بنا محبوب خدا گمبد هجرا می پبڑو جار کولے سدیل ولے زابدہ حسین بادشاہ داستاد درگنائی مام وخمین پیری بی زلطان چین جدائی مام درود مشغولی دلے سدی کچھ حل تو سین لے سدی آمین. رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی سلور زنانا را نگیر چاپی را خود زید لی اسمان نیو پردر از وڑن نشوا یو پردر را را گیر چاپیر از وڑن نشوا او دا پاگا پردکی یوازی پاتی شو پردلار از وڑن نشوی نو دما پا کمرکی دا مارغان سیلو نوان وطل زما په کمره کې د مارغانو سیلونه والوتل ناګهان مې د ویګن رڼا اوچت شولا الله اکبر رڼا اوچت شو جی آمینا به فرمایي پیدا رانا خوریدا دا مشرق نتر مغرب رانا خورشو او پدی رانا کچی مو قتل دو دا شام باشاہی کچی کم بنگلی وی الوڑی الوڑی بنگلی ما دا شام دا باشاہی غٹی الوڑی الوڑی بنگلی دا عبداللہ سیب دا کور نوی دا عبداللہ صاحب دا کمرینا ما دا شام دا بادشاہ محلہ تولی دا تردی پوری چی پا دا ٹیم کی دا سبا ٹیم ہو او پا دا شام پا دا کسو کی دا اوخان و قافلہ روانا وا نو ما دا اوخان و قافلہ مولی دا چی روانا آمین. رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ناگہان می دغه نرنا پور کشولا سګور ما لما غیت د نبیان امام را اغه کی تشریف یې راوړو نچې ما خډیر ارمانو امینا وی فرمای زما دیر ارمانو خاون می وفا شویو او زیرا تا پگیڑ یتیم پاتی شویو زما دا بچی زما پا میاش زما پا گیڑ کشپگم میاش با چا عبداللہ سے وفا شویو او هر شپا با هر نبی مالا پا خوب رات لوں چستر کی بمی ورغ خوب کی بمی دا خود پیغمبر لی دا یوم یاش کی آدم علیہ السلام زیر راک بلم یاش کی شیس علیہ السلام زیر راک رلو بلم یاش کی پل پیغمبر زیر راک رلو
هر میاش کی به یو پیغمبر راتلو مال به خود کی زیر راکو ماوی خدایا هاغ رب کلمی چی زما دا بچے پیدا شی چی زدا پل خیست بچے اولی نما زما دیر لوی ارمانو چی زدا خپل بچے اولی نما کوئی ما چی غیق دو قتل سرواری کونین زما دا غیقی نا کشویو رمبیش پوا سردار دم دینی زماد غیگی نکوش ریدی سر مبارکی دا اللہ پا حضور کی پرزمک اخیدی خبر لویا خبر ہے کہ وڑا خبر ہے دا پکال چیتا سو خیخلاس را سبحان اللہ ویلے دی رمبیش پی تو گو رہا دا سرور کونین سجدی تو گو رہا دا حیرانتیا خبر ہے نا دے جی سولانا سے دا حیرانتیا خبر ہے نا دے اعزاز سے رمبیش پا او دا اللہ محبوب پا سجدہ بانی سر مبارک خیرے پا دی بانی با پوئی گئی گلنو زنان چکل اولاد گئی خپل رڑو تا اشارتن یو خبر کو ما زکر نور سپیکر دے گئی ہر زنان چی اولاد زی گئی تر سورز پوری مزن شکو لے رو جن شنی ولے لیکن آمین آمین فرمائی چی یو دو مدینی منوری جانان مازی گولے چی دسد وری کونین پراد لو بان زمان مازو رو جکی فرق میں دیرا دلے زمان پا مانزر او پرو جکی فرق نہ دیرا گلے عجیب معصوم دے جی معصوم نہ دے معصوم دے معصوم نہ دے معصوم دے معصوم نہ دے معصوم دے معصوم زان نہ خبر نی او معصوم اگر سو دے چی پڑھوں بش پر رب تسجد لگائی معصوم اگر سو دے چاگا پا ابتدا کی موز او روجہ نپی جنی او معصوم اگا سوگ دے چلا پیدا شویم ندے او نبوت وطن میں لو شوی دے نبوت او آواز کئی یحییٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام انی عبداللہ آتانی الکتاب و جعلنی نبی امور پا غیر کہ عیسیٰ علیہ السلام فرمائی وی مال خودے کتاب را کرے لے وجعلنی نبیا ز اللہ نبی گرزو لے او سوئی و اوصانی بالصلاة و زکاة او اللہ ما تو پا مز او پا زکاة امر کرے لے او دا سو رزو دے دا تین زوش پا گو رزو دے او سو فرمائی ما تزمان رب پا مز او پا زکاة امر کرے لے معلوم ادا شے چاگا ما شمان ندی معصومین دی اگا جی معصومین دی پا خبر اپوئی دے آمین رضی اللہ تعالیٰ نہ فرمائی سرواری کونیم پا غیقی کے مبارکی نہ کشے دے سر مبارکی پس مکر خورے دے دا سجدے نے سر را پور تکم گت مبارک اسمان تو ہونی ولا او اے فرمائل اللہ اکبر کبیرہ الحمدللہ حمد کبیرہ سبحان اللہ بکرتا و
اللہ اکبر. کمال دے جی کمال دے کمال دے. لوئی شان والا دی لوئی ایمان دے پدی پدی ساز ٹول ایمان دے. مخلوق کی داسے بڑھ سوک نہ دے پیدا نہ دے پیدا آواز نہ گئے ٹول ہے نہ دے پیدا شو اور نہ پیدا شو. آمینہ بھائی فرمائی ما چی سرواری کرو نین خی کی را پور تک پا مینہ مینہ میں وطاو قتل بی خزڑ پوری می اونی ولو. بچے خوبیم خوگا بچے بیا داسی اولاد بچے طول جہان تا خوگ دے زویم چھے دشکر دری مسلمانانو علماء کرامو دمر خوگ دے دمر خوگ دے چھے دا ہر چا دا ایمان دے چھے کل بدغ جانان اوی نمو غیب بدی چا بیرا کم دا ارمان دے کنے دے چھے کل بدغ محبوبی نما او غیب بدی چا پیرا کم. اللہ اکبر. پدا جماعتی چھے سمرا ناسے زبا قسم خورم اتا سبا زمان تعید کوئی خواہ کہ قسم میں بیزائے ما تبے مولانا سیب توبہ و باسا زبا قسم خورم کہ قسم بیزائے ہو لما تبے مولانا سیب توبہ و باسا قسم دے بیزائے ہو خورو بزاد دا ربانی قسم چھے دا سمرا ناس یئی دا ہر یو دا ارمان دے چھے خدای حغش پسر راولا آغا خوب زر راو لکھ زبگی دا مدینی جانان وی نما. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آمینہ رضی اللہ تعالیٰ نا فرمائی سرور کونین میں پگی کی واچھولو دغیگن میں پالنگ ترا وڑولو پالنگ کی میں کی خودلو دروازہ اٹھا کے دا ما حضور مبارک پالنگ کی خودو دروازے لرالم ما وسوائے بسو کی سہر سبا دے باہر نواد راگ بچائی سخر دے ما سخر ستا سخر بابا ام عبد المطلب ما او آمینا بھائی فرمائشی ما ور لرک ور میں لرک دا سی سانی ولی ہو اللہ اکبر پمنڈ منڈ راگ لیو ما توی آمینی بی بی تاکار خون میں مل مسوک راغلے ندے ساکور تا خون میں مل من دے راغلے. آمینہ بیوت فرمائی مبارک دی شبابا زمان پگی کی اللہ سان سے پیدا کرلو. لکھ دمینی آواز را کئی زمان پگی کی اللہ سان سے پیدا کر دے خوبشی از اے بابا زمان بچی سیرے دل چادر کرلو. وی آمینی بی بی زپ مکم وزم کے پیدا شوے ما مکم وزم کی بڑا شما سپنگیر شما تول عمر میں حرم شریح کی پیر پڑلو لرے لرے نپل گنو زرگن خلق را دی زید کعبے پہ حرم کے پسجد پانی نم
نن می یو نو علامه ولیدلا د سبا ټیم ما کابی تکتلا ناگہان کابی ہر کا ٹکڑلو او مقام ابراہیم تے پریوتلا مقام ابراہیم تا کعبہ مبارک پریوتلا زچی کعبہ مبارک لورلم کعبہ مبارک بیا پخپل مقام درے دلا دا کعبہ مبارک نا آواز راغی عبد المطلب مبارک دی شاہ پخانہ ڈال کی دی پیغمبر پیدا شلو اللہ اکبر دا آخر زمانے پیغمبر دی پا بچوں کے پیدا شلو ماتا زما بچو خایا آمینا بیوت فرمائی بابا تا چه کم ٹیم کعبت اللہ پسجد لیدلے دے ام پا دغ ٹیم ما پخبل کمر کی رسول اللہ پسجد لیدلے دے کم ٹیم چی کعبی سجد لگولا دغ ٹیم کی زما بچی سجد لگولی وا سر بابا و دوائی بچائی نند پدی مخبانی اخ کی پرتی دی اچھا تا خو جڑلی دی دا والے بچے دا والے بابا ماد عبداللہ سے برمانو کا چنن زما خاون جن دے وے چنن زما خاون جن دے وے اما دا بشیر نندہ خبغی کے چولے وے ما دا خبل بچی پہ یتی میں ہو جڑل ما دا خبل بچی پہ یتی میں ہو جڑل عبد المطلی سے مطلب فرمائل بچائی مخبہ کی گا راوائل جزی خبل یقین تنی زیکم عبد المطلب سے کمرے لربان شلو کلچ دا کمرے دروازے تنی زی شلو دا کوٹے دا ننا آواز راجی دا ننا مرا دئی لشان انتظار کئی زکنن دا اسمان ملائک دا حضور دی دن لراغلی دی رازی ملائکان دی دن دا جانان رازی ملائکان دی دن دا جانان رازی دا آمینی پکور بلی کی چراغ رازی ملائکان دا مکی خار رگا شو دا مکی خان رڑا رڑا شو پیدا لگلو شہن شاہ شو پیدا لگلو شہن شاہ
شال بقرا بيدان شو ده هاشم ده خان الرحال راضي ملا إكان ديدل تلجالان راضي ملا إكان ديدل تلجالان جالان بہر طرف طرف نور جلوی شوی وہی مرحبا چگناری شوی دمر حباچ گناری شوی تشریف روڑی دمکی خات قدر دعان راضی ملائکا راضی ملائکا آمینی پا قربنی گی شرق آن راضی ملائکا دیدن تد جانان راضی بی بی مریم آئی بی بی حوار آگلا بی بی مریم بی بی حوار آگلا ہم آسیا بی بی سارار آگلا ہم آسیا بی بی سارا راغلا ہم آسیا بی بی سارا او دا آمینی غیتر آزین ورن اسمان راضی ملا دا آمینی پکور بدیگی چرا راضی ملائکان دا عبداللہ نصر گتور راگے دا آمینی دزڑ ٹکور راگے او حسین استاخلے حضور راگے حسین استاخلے او دفا کلا دلور لو یوشن سعال راضی ملا راضی ملا دیدن تد جانان دیدن تد جانان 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 راضی ملائکان دیدن تد جانان راضی ملائکان دیدن تد جانان اسی تاسو نه تپوس کوم د داسې محبوب پر راتلو خوشحالي پکار ده آواز را لګې د چا پر راتلو چې کعبه مبارک رب ته په سجده پرېوته لوی د خوشحالۍ اظهار نه دی څومره انبیا راغلي دي د چا 1,24,000 د کم پیغمبر په پیدائش باندې کعبه مبارک سجده لګولې ده یو د جناب محمد رسول الله د حضور شان دی رسول الله مبارک شان دی اے مانجا کونډه والا عاشقانو د شکر درې عاشقانو تاسو خو یې سنیان او د سنیانو پہچان سے دے دے عشق مصطفیٰ
قاری محمد یوسف مرحوم دی اللہ اوبخی، قبر دی اللہ جل جلالہ دی جنت باغی شو گرزئی، اللہ دی ولا خیستا مقام ورکی. دو یو ډیر خوب ملګری او زما یو ډیر خوب دوستو، الحمدللہ جناب علامہ قاری محمد اعزاز سے د دې په دی وجود باندې ډیر خوشاله شوم چې اللہ دلته یو زندہ یو روح سړی یو کلک سړی سنی سړی اللہ دی علاقې ته راوستو، او دا سیمه پی اللہ آباد کا، اللہ دې ستاسو دواړه جہان خیسته کی. تاریخ یو خبر لیکي دا تاسو ته وکم ستړي خو نه یو خبر بس کوم یو اور آدے گول رہی دسر والے کو نیند مدینی منوری اشقان ہو رہی دیا من پالا کی کم دیکھی یمن علاقہ کی یو بت خانہ وا پاکی کی بتان پراتو خلق بت پرستی لورتل عبادت پہ کہو عبادت تو عبادت عبادت خونو گمراہی ہوا اگر پوجا پاٹ پہ کہو عبادت منگا کہو عبادت مسلمانان کی اگے تو پوجا پاٹ ہوئی بس ادا کرنا تھا پدی بت پرستانوں کی بت پرست دا کا نام عامر ہوا سنام ہوا عامر ہوا او د د پکور کې یو لور و چې ډیره سخته بیماره وه لوری وه او بیماره وه بعد یې علاجونه داسې وي چې سړی په مرض نه پوهیږي که خیال یې کال کړی کله کله سا دا سړی فالج ووی د بیا په کډونو کټ کې پروت یې که نه ډاکټران یې په حساب پوهیږي رښتیا وایي څوک یې نه پوهیږي اگر ورکوٹ ہوں تو ایکسیڈنٹ کچھ چل لوگوں تو فالج ہوا ہو لگی بھی ہم خبر آ گنڈ سے چلو سی وہ چیوی ہوئی ہاں نہ بس بے سم لئی حکیم سے دس تھا فالج بھی خراب مرض دے جی اللہ نے تم کو تاسو سکتا ددیا ودرو بڑے خراب مرض دا اندے پرتوا اللہ ولشور کریو د دنیا حکیمان ولے بوت لا حکیمان ول راغلل خوشی اللہ نغواڑی انسان نچوڑی پیزا مر تو بہو یشفی کل چیز بیمار شما آواز رانا گئی کل چیز بیمار شم شفا سوکرا کئی فہو یشفین دوائی بوی خو اللہ بدے دا شفا طاقت و آخری دا دنیا حکیمان ستڑی شل طبیبان ستڑی شل علاج نکی سڑے نو امید شلو یو ردے دے بت خانی تربان شلو شبی مشتوا سبا چرنا لگی دے دے بت خانی تو رسید بت خانی دے جانے با آواز را گئی اے عامر دل تمر آدا دارا دل دے دل تبی فیدی گی سادڑ درمان سادڑ خوشحالی ساد تمام مقصد نو پورا کی دل ددے پدے چمکی و زمین دلاشی الت دالا کو دے دالا دکور پخوا کے دا اللہ رب الجلال یو عظیم پیغمبر نن پیدا شلو لاشن تو تواب بمکی او دا صاحب بو گوری او نامی محمد دا نامی سے شیدی جی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے
چه ده ده آواز بوره ده بس واپس شو ده بودخانه نراروان لین ٹیم پا ٹیم وط آواز کیگی محمد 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 زبو محمد تازم صل اللہ علیہ وسلم محمد صل اللہ علیہ وسلم سڑے کورتر ارسی دلو چی دروازے اٹکولا خاغ بچے چی دکول عمر نبکٹ کی پرتوا دروازے لاغ پخبل راغ وریوت لرکڑلو وریوت لرکڑلو سڑے بچے تخت پور تنگوری لوری دا کٹن سنگرا پاسی دیدی دیر حکیمان مارا وستل ستا علاج نو بابا ستا درات نو نلگ شیب وڑانی ما دا حجاز دی طرف تو کت دی طرف نیو رڑارا پور دشولا ماوی یا اللہ داسی رناف ما پجن کند دلی دلی لا خنور مراخت لے رنی داس پو مئی رناف اس مکی ترانی دا رنا خود اس مکی نپورت کی مولا چی دا رنا دا چاد مخوی دا چاد زادی ما دا دی رنا پا خاطر بانی جوڑ کزنا جوڑ ایمان لگو نعرہ لگو ما یا اللہ دا دیپا خاطر جوڑ گزنا جوڑ ایما دا آوان نکول یو دم دا کٹ نرا پور تشول ما او بابا دا دی گھٹ گھٹ نبا آواز رات نچے محمد پیدا شلو بابا چی دا مائی کی چھو درانا دا شاد مخوی نو آوازو شی چھے محمد اے بچائی خبر دی رشتی آدھا دا آواز ما بود خانہ کیوں ہو رہی دا حرازہ دا چھے حجاز تزوی لوری زان سر روانکا حجاسر زمین لرانی مکیم و زمین تران نوتل زیب غیبانی تپوس گئی دلت یوہا لگ دے بیدا شوید محمد نامدہ ویو پیدا شوید آغا دے حرم شریف کی نیکا ناستے عبد المطلب سے اب ناستو دی سڑی و تاوار دو کہ سوائبہ ازم علمہ را غلم عبد المطلب سے امراغے اے علمہ دا کم دے وی زدہ یمن ما خواہ سنگا را غلے دی سوائبہ ستا پو کور کیو خیستہ گل پیدا شوئے دے زپنخ پتر عالم نو دغا گل را توخا چیو نظر یو ویدم دغا گل را توخا یا بچی ولی سنگ دون داسی پا بیڑا بیڑا دوم را تادی کی دد پا خاتم نلاللہ لما بچی جوڑ کڑی دا دغا گل بیو زلی ویدم عبد المطلب سیب دنن ورغیم دا دوارو جہان سردار ولگی کی رون لو دا مخنے و دا سادر لرکڑ لو رحمان مابا فرمائی پخائز زماد یاد لگی خبر سوکا که خبر شپری بندی دا غادر سوکا که زمان یار پا مخد چا نظر شی او بن گاندی پل مخوات نظر سوکے
دیدن آئے طاقتی چاسر نشتا وافتا تکتے نشی برابر زوگا مرن شنکای وردان دی مگدا چی دیار پا غم کی نشی کلن در سوکا چی پیل دنائی پا دنیا بینی اشنائی کا در رحمان بشان بنوی بار در سوکا چی پیل چی بلتل پا دنیا منی اشنائی کا در احمال بشان بنوی با ہنر سوکا حضور مبارک والا رونست چی دا مخنے و تصادر لرکا دا عامر سیب دخلے نچغو خطا او پاگ کسکی را پریوتا اِنَّا لِلَّهِ آئے آئے دیدن طاقتی ہچھا سر نشتا دیدن طاقتی وافتاب تکتے نشی بارا دادا حق محبوب پیاد کے دامے فل جو شرے تھے اللہ نے ستاسو دا اخلاص ستاسو دا سعی ستاسو دا کوشش محمد اعزاز سے وہ دوی دو ملگرو او داتا سو چکم اخلاص وکو دادا اللہ پا خپل بارگاہ ربو بیشت کی قبول و منظور کی ستا سو دے خود دین و دنیا دوارا خیستا کی یار زندہ صحبت باقی محمد دین سے بیا با اللہ مقرر ولی کا خیری اللہ مدی بیا ما خوشحال و راوستے کی اور دیر خوشحال شب شب خوشحال میولی دے روغ میولی دے اللہ مدین و دنیا سر خیستا کا دعا بسو کی دعا دور شریف ہوئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہی و اطردہی بیادر کل مانو ملکا الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء و سید المرسلین وعلى آله وأولاده وخلفائه وأصحابه وأزواجه وذرياته وعترته وبناته وعشيرته وأحبابه أجمعين يا الله حاضرين جمع بخا ده حاضرين جمع مورو بلارو بخا تمام اهل اسلام تخوایا خیر نصیب کا جمع امت جناب محمد الرسول اللہ تبقل نصیب کا را روان جنو تحیاو دیزت نصیب کا علامہ محمد دین سے علامہ محمد رضوار سے عودت محفل روح راما علامہ محمد عزا سے سرد دیخبل قومہ سرد دیخبل علاقی یا اللہ دردارین و پیزتن مالا مال کا چاچی پندی محفل کی ہر سمرہ مالی بدنی لسانی قولی روحانی جسمانی امداد چاکڑے دے یا اللہ بدلے بدوار جہان اور کا را روان جنو تحیو دیزت نصیب کا ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم دے نیٹ پلا رہا باندھے دارا فیس بک پلا رہا طول دنیا کے یورپ کے اوپر ایشیا کے دا پروگرام کتیشی خبر اب ہوئی گئی دے تا دعاو گی چل اللہ دا دی خلقم دین و دنیا خیستہ کی دا یوٹیوب ہو دا دے نیٹ پلا رہا باندھے چکل اللہ حکم خلق دا میں فلگوری اللہ رے دغی مسافر ہر مشکل آسان کی اصطاف دا دے کیجی سمرہ مسافر دا اللہ نے ہوتا دا مسافرہ اللہ رے آسان کی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم